السلام علیکم دا شمال خبرونو سره زه مکرم خان تاسو اوریو ګوري شمال ریډیو اول د مهم خبرونو تر ټکی وزیر اعظم عمران خان د لاهور په دوره تللی دی. وزیر اعظم لاهور کې د یو غونډې مشري کړې ده. غونډه کې د ګرانی مخنیوي او اپوزیشن ډلو احتجاج په حق لا خبرې ترې شوې دي. د حکومت خلاف اپوزیشن ډلې سړکونو ته راوتلې دي. پی ډی ایم پېښور نوشیره کراچی مردان شانګله سوات او نورو سیمو کې د ګرانی او حکومت خلاف احتجاجونه کړي دي. د پی ډی ایم مشرانو ویلي چې تر هغې به په آرام نه کینو تر څو چې پی ټی آی کور ته نه وي رخصت شوی. د نون لیگ مشر خواجه آصف ګورنر سټیټ بینک باندې سخت تنقید کړی دی. هغه ویلي چې دوی ایم ایف نمایندګان دي ملک دیوالیه کېدو طرف ته روان دي. رضا باقر ویلي چې د روپۍ قدر کمېدو سره بهر ملکي پاکستانی مسافرو ته پیدا کېدای شي. خواجه آصف زیاته کړې مول سره هغه مزاق کړی دی. تل د مسافرو فکر ور سره شته مګر د 20 کروڑ پاکستانی عوام ور سره هډو فکر نشته. پنجاب کې د کورونا ویکسین کور په کور د شروع کېدو فیصله شوې ده. دا مهم به 15 اکتوبر نه تر 12 نومبر پورې جاری وي. د مهم مقصد ټول وګړو ته ویکسین لګول دي. د کراچۍ ګلشن اقبال سیمه کې افسوسناکه پیښه رامخې ته شوې ده. نشه یي زوی په خپل پلار او مور ډزې کړې دي چې لکه بلی پلار په حق رسېدلې او مور یې جوبل شوې ده. نشه یي ملزم نشې دپاره د پلار نه پیسې غوښتلې. د پیسو په انکار یې په پلار ډزې کړې. ملزم پولیس گرفتار کړی دی. پاک افغان تورهم پوله 8 میاشتې پس پیدل تګ راتګ دپاره کوله وکړی شوې ده. د زریو تر مخه افغان وګړو د ویزې ترلاسه کولو دپاره تورهم پوله کراس کولو اجازت ورکړی شوې. په اجازت ملاوی دو باندې په 100 افغان وګړي پیدل پاکستان ته راغلي دي. افغانستان د لپاره د امریکای خصوصي نماینده زلمی خلیل زاد د خپلې څوکۍ نه لرې کړی شوی دی او د هغه په ځای افغانستان د لپاره د ټامس ویسټ اعلان کړی دی. هغه یې افغانستان د لپاره د امریکای خصوصي نماینده ټاکلی. بردیر کې د ګرانۍ او بیروزګارۍ خلاف د پاکستان پیپل پارټۍ د سوري لاندې احتجاجي مظاهره شوې ده. مظاهرینو مین جی ټی روډ د هر قسمه ټریفک لپاره بند کړی وو. مظاهره د پیپل پارټۍ مقامی مشرانو نظام الدین او مسیح الله خان په مشرۍ کې ترسره شوې ده چې پکې ګڼ شمېر کې پارټۍ مشرانو او کارکنانو ګډون کړی دی. بونیر جوړ په مقام جماعت اسلامي له طرفه د ګرانۍ خلاف احتجاجي مظاهره شوې. احتجاج کوونکو روډ د هر قسمه ټریفک لپاره بند کړی وو. مظاهرینو د حکومت خلاف سخته نعرهبازي هم کړې ده. په ضلع باجوړ کې د عوامو شکایاتو اورېدو او په هغې د عمل کولو دپاره ضلعي انتظامیه په حرکت کې راغلې ده او په مختلفو سیمو کې اقدامات ترسره کړي دي. د کرایه او نرخنامې دپاره یې ضلعي انتظامیه د اډو او ټرانسپورټرانو سره د خبرو دپاره غونډه هم رابللې ده. د دین علاوه یې په صفایي سوتری او مدرسیت سیزونو ګڼ شمېر دوکانداران جرمانه کړي دي. په دا حقله سید تنها د اډیشنل اسیسټنټ کمشنر شیر رحمان سره خبرې کړي. د سید تنها دغه رپورټ په هم د خبرونو سوي. دا شمالي ډو قدرمند اوردونکو کتونکو دا د خبرونو سره ټکي د خبرونو تفصیل خدای وړي د مين وروستو د خپل مورنۍ جبه دلاري چینی جبه زده کړي. د شمال ریډیو نه د هفته پشپا 8 بجې او د اتوار په ورځ 10 بجې د شاه خالد سره. السلام علیکم، زه یم وحید خان او تاسو اورئ د خپل خوخي ریډیو شمال ریډیو. ګرانو مینوالو، شمال ریډیو راوړي تاسو د پاره پروګرام لټون د جمعې د ورځې ماسخوتن 8 بجې او 10 منټه باندې په روانو چارو رسم و رواج تاریخ پښتو ادب کلتور او تاریخي ځایونو د پښتون اولس د سپېڅلو مشرانو په باره کې معلوماتي خبرې اترې. لټون پروګرام واوري او د خپل پرون نن او سبا نه ځان خبر وساتئ. د پرم نه خوشاله مینې رورولۍ او پښتونوالۍ نه ډکې معاشرې جوړولو لپاره خپل اولس بیدار کړئ. زمونږ اواز
ستاسو آواز. شمال ریڈیو ستاسو د زړه آواز اوریدل یې مه هیروي. شمال ریڈیو تاسو ته کلیوال، سیمیز او نړیوال معلومات ترکوي. کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 09422233، یعنی 09422222433. اوس تاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ. کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ، بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ، او د پروګرام په حوالې سره به مونږ ته خپل رای په 44 راولېږئ. شمال ریډیو، د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.8 FM.